ډایمنشن که په دې ډبل کلیک کو دلته موږ ته ډایمنشن بار راکوي په دې کې لاندې کمانډونه شامل دي راځو بیا دلته ډبل کلیک کو خپل ځای دي په دې کې لومړی لینر ډایمنشن دا کمانډ واخلو او د دغه لین په بره لیفت کلیک کو بیا لاندې لیفت کلیک کو او ماوس سره مخکې حرکت ورکو بیا لیفت کلیک کو نو دلته موږ ته د دې لین اندازه ښایي کار لین موږ غواړو اندازه کو لینر ډایمنشن اخلو مثلا زه غواړم دا لین اندازه کړم راځم دې ځای باندې لیفت کلیک دلته لیفت کلیک ماوس سره حرکت ورکوم داسې هر څونه چې وړي لیفت کلیک دلته موږ ته د دې اندازه ښایي صحیح شو اوږدوالی ښایي ورپسې الجن ډایمنشن مثلا موږ سره دلته مایل لین موجود دی مایل لین اخلو په 45 درجو کې مثلا دغه لین موږ سره موجود دی راځو کمانډ اخلو الجن کمانډ دلته لیفت کلیک داسې مخکې وړو ګوره د دې اندازه موږ ته وښودله دې سره موازي دی که چیرته موږ دا اندازه د لینر ډایمنشن سره وکړو دلته لیفت کلیک کو نو دا موږ ته دې سیټ ته راکوي یا دې سیټ ته راکوي لیکن هغه سره مایل نه راکوي لکه څرنګه چې موږ هغې سره اخلو دا صرف د مایل لینونو دپاره دی ما کمانډ واخیستل دلته لیفت کلیک دا ګوره دې اندازه یې ماته وښودله ورپسې اورډینیټ ډایمنشن که چېرته موږ په دې باندې کلیک کړو راځو یو لین باندې کلیک کوو مخکې وړو دلته بیک لیفت کلیک کوو نو د دې اندازه موږ ته ښایي صحیح شو څه ښایي اندازه ښایي مثلا زه راځم دا کمانډ اخلم دلته لیفت کلیک کوم دلته لیفت کلیک کوم دا څنګه ښایي اندازه موږ ته ښایي هر لین چې اندازه ته غواړې کمانډ به واخلي په هغه به لیفت کلیک کړي وړاندې به لاړ شي بیا لیفت کلیک کړي او بس دغه اندازه به تا ته وښایي ښه ریډیوس ډایمنشن اوس زه راځم یو سرکل اخلم دلته غواړم د دې شعاع اندازه کړم ریډیوس څه ته وایي شعاع ته دا مې واخیستله په دې ځای باندې لیفت کلیک کوم لیفت کلیک مې کو راځم دلته لیفت کلیک کوم دا ګوره دې شعاع ماته وښودله یا راځم کمانډ اخلم دلته لیفت کلیک کوم بار ځم بیا لیفت کلیک کوم هر ځای کې مې چې لیفت کلیک د هغې څه ښایي موږ ته شعاع ښایي د شعاع اندازه یې ښایي یا راشه دلته لیفت کلیک کا دلته لیفت کلیک کا او دلته لیفت کلیک کا هر ځای کې دي چې لیفت کلیک پروا نه کوي تا ته څنګه ښایي دا یې شعاع ښایي ریډیوس ډایمیټر سره د هغې قطر تا ته ښایي راشه دلته کلیک کړه دلته لیفت کلیک ګوره دې قطر تا ته ښایي ګوره دا د قطر علامه هم ورسره راغله صحیح شو د قطر اندازه ښایي که چېرته موږ دا واخلو دلته لیفت کلیک کو او بیا مرکز کې لیفت کلیک کو نو هم موږ ته د قطر اندازه ښایي اما یوه خبره ده دلته والا دلته لیفت کلیک کا دلته لیفت کلیک کا او دلته داخل کې لیفت کلیک کا یا دا واخله دلته لیفت کلیک کا او بیا راشه دلته لیفت کلیک کا نو څنګه ښایي موږ ته اندازه ښایي انګولر ډایمنشن دا موږ ته د یوې زاویې اندازه ښیي دا اوس موږ 45 درجو کې وښلی که نه دلته راځو لیفت کلیک دلته لیفت کلیک مخکې ځو ګوره 45 درجې ورسره راوړلې که چېرته مثلا موږ یو لین وښلی وي د هغې زاویه موږ ته نه وي معلوم مثال زه راځم دا لین له منځه وړم دلته راځم یو لین اخلم افیټ وخم چې لین فري شي داسې یو لین مې ووهلو اوس د دې ماته هېڅ پته نه لګي چې دا ما څونه زاویه کې والی دی راځم دا اخلم دا کمانډ دا لیفت کلیک بیا دا لیفت کلیک موس ته مخکې حرکت ورکوم ګورم چې 40 درجو کې راولي ښه
ورپسې کویک ډایمنشن لینر ډایمنشن او کویک ډایمنشن یو خبره ده خو لینر ډایمنشن موږ پاس په د خط په بر سر باندې لیک کړو لاندې لیفت کلیک بیا ما حرکت ورکو اندازه دا صرف پلان لیفت کلیک کا دا راځو ایکسپلورټ کوو ټول یو دي دا بل ګلاندې راول چې دا کمانډونه ښکاري شي ښه کمانډ واغوستو راځو ته لیفت کلیک کوو بیا لیفت کلیک انټر ګوره د دې لین اندازه موږ ته ښایي اوس زه راځم ګوره کمانډ اخلم بیا صحیح شو لیفت کلیک مې کو په دې لین باندې انټر د انټر څخه وروسته ګوره موس ته حرکت ورکړه هر څونه چې راولې دلته ولګوه بس د دې اندازه تا ته ښایي صحیح شو لیکن که چېرته موږ لینر ډایمنشن هغه به دلته هم لیفت کلیک کې دلته هم لیفت کلیک کې بیا به دا تا ته راوړي خو دا دې ته کویک ډایمنشن بس لین باندې کلیک که لیفت کلیک انټر که او مخکې لاړ شه بیا لیفت کلیک که سره شي ورپسې بیس لاین ډایمنشن موږ باید دې دپاره یو بیس لاین ډایمنشن لرو مثلا لینر ډایمنشن باید موږ ولرو او دا لینر ډایمنشن اخلو صحیح شو څنګه شو ښه یا دا کویک په واخلو لینر اخلو لینر ډایمنشن هم واغستلو دلته لیفت کلیک او ارتو وخو چې دلته لیفت کلیک موس ته لږ حرکت ورکوو چې دا راشي د دې لین ترمنځ اندازه وښوده یو فوټ دی که نه یو فوټ 12 انچه دی 12 یې راوست اوس زه راځم سالمه بیس لاین ډایمنشن که زه چېرته دا واخلم بیس لاین ګوره دا بیس لاین کې دا تیار نښتی مخکې نه موږ لا لیفت کلیک کړی نه دلته نښتی دی کوم ځای کې راغلی دلته نښتی دی اوس که زه چېرته دا زه پورې په دې لاین ودرېږم ګوره هغې سره 12 دا ده صحیح شو دولس او دولس څلېرش صحیح شو دا خو بیس لاین دی 12 دا خپله دی او کله چې موږ کویک دغه واغستلو کوم ډایمنشن بیس لاین ډایمنشن نو هغې سره دلته 12 دا راغلی 12 دا راغلی څلېرش شولو او د دې ترمنځ بیا 12 ته د دې او د دې لاین او دې لاین ترمنځ بیا دغه د 12 ته نو که چېرته موږ دا دلته اوس واخلو نو ګوره 12 سره نورم جمع که 40 سره 12 شپږ دېرش شو نو یعنې دا فاصله دې سره جمع که دا دې سره جمع که نو چې دا 12 ته 12 سره دا 12 واچوله 40 شو بیا دا 12 سره واچوله شپږ دېرش شوله اوس که څونه موږ مزید مخکې ځو دا به سره جمع کوي اوس دا تر دې پر هر څونه وي دا به سره جمع کوي ګوره چې هر څونه راغله هغه نه بر سر جمع کوي دا تا ته مخکې زو دا کوي اخره کې به انټر کنو بس ختم ورپسې کنټینیو ډایمنشن دی که چېرته موږ کنټینیو ډایمنشن والو دا هم دغه ډایمنشن په شکل دی چې موږ باید دې دپاره څه ولرو لینر ډایمنشن باید ولرو که چېرته اوس موږ دا واخلو اریز کمانډ اخلو دا به ټول د منځه یوسو که زه چېرته اوس کنټینیو ډایمنشن واخلم نو نشته ما سره ډایمنشن صحیح شو دلته باید زه دې نه مخکې لینر ډایمنشن ولرم مثلا زه دلته لینر ډایمنشن لاخلم ښه لینر ډایمنشن څخه وروسته راځم دلته کنټینیو ډایمنشن اخلم دا دلته خپله نښتی لکه د لینر ډایمنشن د دغه ډایمنشن په شکل د بیس لاین ډایمنشن کنټینیو هم هلته نښتی دی زه راځم دلته اندازه کوم دا څنګه که 40 12 دا دی 12 هغه 40 12 سره دا هم راوست د دې او د دې لاین ترمنځ فاصله 12 ده ښه د دې فرق یو دا دی د بیس لاین او کنټینیو چې بیس لاین چې دی هغه د شروع نه کوي دلته سره 12 دا راولي او بیا 12 سره کوم چې موږ خوا کې ولو هغه سره 12 راولي
اوس ګوره موږ د دې ځینه بیس لاین د دې ځینه نه لګي د دې ځینه لګي که موږ چېرته د اندازه واخلو دلته راځي 12 لیکن کانټینیو چې د هغه د شروع نه راځي. اوس دلته موږ د دې ځینه دې پورې ووهله یو لین. زه راځم دا واپس وړم د منځه خیر ستاسو خفه شي. اوس زه راځم کانټینیو واخلم کانټینیو لین مې چې واغوستلو دلته راځم دې کې لیفټ کلیک کوم. دا ماته څو راوستو 12. دلته م شروع کړله تر دې پورې دا څلېرویشت راوستلو مزید مخکې ځو. ښه ډبل انټر کو چې کمانډ ختم شي. اوس ګوره د دې ترمنځ څلېرویشت راوستل او دلته 12 راوستله او دلته هم 12 راوستله نو یو بل سره جمع نه کړه. که د بیس لاین کې چېرته موږ واخلو دا یو له بل سره جمع کوي. تراش ته وګوره ډبل انټر کا او تراش اوس وګوره دا یو له بل سره جمع کوي. صحیح ده دا مخکې تاسو ته خو څنګه یو بل سره جمع کوي لیکن بیس کانټینیو چې دا یو بل سره جمع کول نه کوي. دا ګوره 12 دام راوسي 12 ابل هم راوسي 12 ابل هم راوسي یو د بل سره څنګه کړي نه دي جمع کړي مخکې درست او بیس لاین چې دا هغه به جمع کوي. ورپسې کویک لیډر مثلا زلته راځم کویک لیډر مې واوس د دغه باره کې څه معلومات لیکم. دې ځین کې لیفټ کلیک کو راځم مخکې دلته لیفټ کلیک کوم لیفټ کلیک کوم. صحیح ده لیفټ کلیک څخه وروسته انټر کوم او ټیکس لیکم ګوره هغه ټیکس دلته رالی. که وغواړو د یو شي باره کې معلومات ولیکو نو کمانډ اخلو یو لین لیفټ کلیک کوو او بیا انټر او بیا انټر بیا ټیکس لیکو. صحیح شو څنګه کوو کویک لیډر کمانډ اخلو یو لین لیفټ کلیک کوو بیا کمانډ نو واغستلو یو لین لیفټ کلیک کوو بیا دلته لیفټ کلیک کوو بیا انټر او بیا انټر بیا وروسته د انټرونو څخه دلته موږ راځو ټیکس لیکو ارسم چې ولیکل بعد له هغې څخه انټر او بیا انټر. اوس که موږ ځان ته رالم کو هغه ټیکس دلته لیکل شوی دی. هر څه باره کې ته معلومات وغواړې دلته لیکلی شي. مثلا زه راغوز غواړم د دې بکس باره کې معلومات دلته ولیکم. صحیح شو دلته مې لیفټ کلیک کو بیا راځم دلته لیفټ کلیک کوم بیا انټر او first line of another text بیا انټر. دا راځم اوس ټیکس لیکم. د ټیکس لیکلو څخه وروسته